د شفتالو غوړکه د هغې تشخیص او کنټرول. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو باغدارانو او خصوصا د شفتالانو باغدارانو، نن موږ تاسو ته د شفتالانو د غوړکې په باره کې، چې دا غوړکې ته په انګلیسي کې افیټس وایي، د دغې په باره کې موږ تاسو ته یو څه معلومات راټول کړي دي، ځکه موږ ته ډېر زیات شکایتونه را رسېدل چې دغه د شفتالانو باغداران د غوړکې نه ډېر زیات ځورېږي او دوی اته نشو کولی چې دا غوړکۍ په خپلو باغونو کې کنټرول کړي. نو ځینې خلکو حتی دې حد ته رسېدلي وو چې هغوی د شفتالانو د روزنې نه نور زړه تور شوی دی او نه غواړي چې شفتالان وکري او یا د شفتالانو باغ ولري. نو د هغې یو علت همدغه غوړکۍ وو چې دوی نشو کولی چې غوړکۍ په درست شکل سره کنټرول کړي. نو د غوړکۍ د کنټرول دپاره د هغې هغه دقیق وخت ډېر زیات مهم دی چې دا غوړکۍ باید په خپل وخت سره کنټرول شي. د غوړکۍ هغه اول حمله چې دوی په شفتالانو کې حمله کوي، هغه د ګل نه دفتن وروسته کله چې دغه د شفتالانو پاڼې را زرغونېږي، نو په دغه وخت کې غوړکۍ د شفتالانو په پاڼه باندې حمله کوي. نو په همدغه وخت کې دا غوړکۍ باید کنټرول شي. لکه اوس تاسو د شاته ونو کې ګورئ چې پیټل فال صورت نیولی، یعنی د ګل پاڼې رژېدلي دي او د ونې خپلې پاڼې چې دي دا رازرغونې شوي دي. نو په همدغه وخت کې تاسو باید په خپلو باغونو کې وګورئ، که چیرې تاسو په خپلو پاڼو کې، یعنی د ونو په پاڼو کې غوړکۍ ولیدلو، نو تاسو باید دفتن د دې دپاره اقدام وکړئ او د دې د کنټرول باید غم وخورئ. نو یوه یې دغه وخت دی چې دغه د ګل نه وروسته چې کله پاڼې را زرغونېږي په دغه وخت کې باید کنټرول شي. او بله یوه ښه طریقه یې دا ده چې کله په ژمي کې، یعنی د همدې ګل او د پاڼه کول نه مخکې، په دغه وخت کې باید وینټرایل یا هغه ژمني تیل دا باید استعمال شي، چې د دې په استعمال سره هغه هګۍ چې د دې ونې په درزونو کې، یعنی د غوړکۍ کومې هګۍ چې د ونې په درزونو کې پاتې، نو هغه وینټرایل چې دی دغه هګۍ ختموي او کوم غوړکۍ چې کوم اندازه پاتې هغه که چیرې بیا په تاسو په دغه مرحله کې کنټرول کوي، نو انشاءالله چې ستاسو باغونه به د غوړکۍ نه بالکل پاکي او سالمې پاڼې او سالمې میوه به ولري. غوړکۍ یوازې د شفتالانو آفت نه دی، بلکې دغه آفت په مرچو، کچالانو او داسې ډېرو نورو نباتاتو کې دا پیدا کیږي او دغه نباتات ته زیان رسوي. د دې د خپل زیان تر څنګ د غوړکۍ یو ډېر خطرناک زیان دا ده چې دوی وایرسي امراض د یو نبات نه بل نبات ته انتقالوي. غوړکۍ د څانګو په درزونو کې او همدارنګه د زخو په کنجونو کې هګۍ اچوي او ټول ژمی د هګۍ په شکل په دغه نبات کې تیروي، او د هګۍ نه وروسته کله چې پاڼې را زرغونېږي په دغه وخت کې دغه هګۍ په لاروا بدلیږي او دغه لاروا خپل تخریب شروع کوي. که چیرې بیا په اوایلو کې دغه تخریب شوې پاڼې وکتل شي، نو پاڼې راغونجې شوي او یا راتاوي شوي. کولای شو چې ډېر په کامیابۍ سره غوړکۍ د شفتالانو په ونو کې کنټرول کړو، هغه داسې چې په ژمي کې د ژمني تیلو نه استفاده وکړو، چې د ژمني تیلو په استعمال سره د غوړکۍ هګۍ د منځه ځي، او بیا د هغې نه وروسته هم که کومې هګۍ پاتې هغه په دغه اول پسرلي کې چې کله شفتالو د غوټۍ راسپړي، په دغه وخت کې د غوړکۍ هګۍ په لاروا باندې بدلیږي او یعنی په خپله په غوړکۍ باندې بدلیږي او دغه غوړکۍ خپل فعالیت شروع کوي. نو په دغه وخت کې که چیرې دوا پاشي وشي او ډېر رقیق محلول د انسیکټیسایډونو یا د حشره وژونکي ورته جوړ شي، هغه هم غوړکۍ د منځه وړی شي. او بیا د هغې نه وروسته که بیا هم کوم ذره غوړکۍ پاتې، نو د ګل د پاڼو د غورځېدو نه وروسته، یعنی د ګل نه وروسته چې کله د شفتالو خپلې پاڼې راسپړل کیږي، خپلې پاڼې را غوړېږي، نو په دغه وخت کې باید غوړکۍ وکتل شي. که چیرې د شفتالانو په پاڼو کې غوړکۍ ولیدل شي، نو په همدغه وخت کې باید دوا پاشي وشي او دا غوړکۍ د منځه لاړ شي. په اوله مرحله کې غوړکۍ د ونو په پاڼو کې په درست شکل نه ترسترګ کیږي، ځکه چې د پاڼې او د غوړکۍ رنګ یو شی، نو تاسې په دغه وخت کې باید ډېر زیات دقت وکړئ تر څو تاسو غوړکۍ وګورئ او د کتلو سره سمدستي تاسو باید د دوا پاشۍ اقدام وکړئ تر څو دغه غوړکۍ د منځه لاړ شي. په دوا پاشۍ کې یو شی ډېر زیات مهم دی چې هغه د ونې په مکمل ډول سره دوا پاشي کول دي، یعنی داسې نه شي چې د ونې یوه برخه په ښه ډول سره دوا پاشي شي او د دې یو څه څانګې پاتې شي دوا پاشۍ نه. نو اکثره وخت کې خلک راځي، هغه دواګانې چې موږ ورته سپارښتنه کړي، هغه دواګانې چې موږ استعمال کړي ښه نتیجه ورکړي، خو خلک راځي بیرته شکایت کوي چې ولا دغه دوا ما استعمال کړه خو ښه نتیجه ورنکړه.
نو هغې نه چې کله د دواپاشۍ په اړه پوښتنه وکړو چې په څه رقم پمپ د دواپاشۍ کړی، ځینې وخت کې خلک ډېر ضعیف پمپونه استعمالوي چې د هغې دوا د ونې مختلفو برخو ته نشي رسېدلی، نو په همدغه وجه سره دوی نشي کولی چې یو آفت په خپلو ونو کې کنټرول کړي. نو تاسو ډېر زیات کوشش وکړئ چې کله هم دواپاشۍ کوئ نو دغه ونه په مکمل ډول سره باید دا دواپاشۍ شي، تر څو په هیڅ برخه د ونې کې دغه آفت پاتې نه شي. دغه غوړکی چې په شفتالو باندې حمله کوي د گرین پیچ افټ په نوم باندې یادیږي، چې په دغه ویبسایټ کې د دې غوړکي په باره کې کافي معلومات لیکل شوي دي. خو موږ راځو دغه آخري برخې ته چې د دې غوړکي د کنټرول په باره کې ده. دلته به تاسو وګورئ چې ډېرې زیاتې دواګانې لیکل شوي دي چې اکثره حشره وژونکي د دې دوا د کنټرول لپاره ښه نتیجه ورکوي، خو هغه دوا چې موږ استعمالوو او تر ټولو ښه نتیجه ورکړې ده هغه د ایمیداکلوپریټ په نوم باندې ده، چې دغه دوا د کنفیډور په نوم باندې پیدا کیږي. خصوصا زمونږ استاد په بازارونو کې د کنفیډور په نوم باندې دغه دوا پیدا کیږي. د دغه کنفیډور کچیر یو سی سی په یو لیتر کې واچول شي نو د غوړکې د کنټرول لپاره کافی ده. که څوک په دې اړه نورو معلوماتو ته ضرورت لري نو هغوی کولی شي چې هر وخت زمونږ سره اړیکه ونیسي.